موږ تاسو دا یو انیمیشن ویب سایټ کې یو انیمیشن افیکټ چې جوړو کوم څه جوړیږي موږ تاسو به دا وګورو موږ تاسو به ورکه جوړ کړو دا انیمیشن افیکټ دا 15 ډاټ چې دي دا موږ تاسو ورکه جوړو دا به تاسو وینئ زه استفاده کوم HTML او CSS نو زه اوس راغلم خپل ویژوال سټوډیو کوډ کې ما ویژوال سټوډیو کوډ کې دا ما سره دوه فایل دي یو HTML دی یو CSS دی دا ما ورکه یو بویلر پلیټ جوړ کو او د بویلر پلیټ کې زه اول ورکوم ټایټل کې به ورکوم لوډینګ انیمیشن مې ورکو اوس خپل نوم ورکوم خپل نوم چې ټایپ کو د پسې راښکته کېږم دلته لینک جوړوم لینک مې چې جوړ کو HTML او CSS مې یو بل سره وصل کړل د دې لینک په توسط باندې صحیح ده دلته موږ تاسو راځو یو سیکشن جوړوم ریپ نام باندې جوړوم د دې کې بس زه اوس یو بل لوډر ډیو جوړ کوم دا ما یو ډیو جوړ کو د لوډر په نام باندې د په میس کې به زه جوړ کوم لوډینګ هغه 15 دانې دغه جوړوم ډاټس جوړوم ډاټ ورته نقطې ورته هغه جوړوم ورکه نو موږ تاسو کاپی پیسټ دا زه کاپی کوم پیسټ کوم به راځم دلته دریم ورکوم دته به څلورم دته به پنځم دا 15 دانې ما ټایپ کړ صحیح ده دا 15 چې ټایپ کړل نو راځو موږ تاسو CSS فایل ته او CSS فایل کې زه کومه څه CSS فایل کې اول زه ورکوم مارجن جوړوم په مارجن پسې راښکته کېږم ورکوم پیډینګ مې ورکو نو اوس په پیډینګ پسې ورکوم باکس سایزینګ ورکوم بورډر باکس ورکوم دا مې بورډر باکس ورکو به دې پسې راښکته کېږم ورکوم باډي چې ورکوم دته ورکوم بیک ګراوند نو دته زه یو رنگ ورکوم 4 اته BC او B دا مې ورکو دا موږ تاسو تر دې پر تکمیل کو اوس موږ تاسو براوزر ته په براوزر کې ګورو چې آیا دا رنګ زموږ تاسو چینج شوی دی کنه دا چینج شوی نو موږ تاسو براوزر ته راغلو سپین دی هیڅ تغیرات پکې نشته دي نو زه فرش کوم چې کله زه فرش کوم تاسو به وینئ تغیرات نو دا موږ فرش کو چې فرش کوم موږ تاسو سره بلو کلر ښکاری آبی رنګ ښکاری موږ تاسو سره په براوزر باندې صحیح ده نو دا موږ تاسو سره آبی رنګ جوړ شو په دې کې باقی منده کارونه کوو اوس راغلو بیتا ویژوال سټوډیو کوډ ته او زه اوس HTML ته راځم HTML ته چې راغلم HTML کې دا ریپ همدا موږ تاسو په دې باندې کار کوو چې ریپ زه مکمل صحیح کوم صحیح ده نو دا موږ تاسو ریپ باندې کار کوو CSS سره وړو CSS کې ریپ باندې زه کار شروع کوم اول ورکوم ډسپلی ورکوم فلیکس کوم justify contain center کومه که تاسو د فلیکس کور ډیر مهمه ده که فلیکس باندې نه پوهیږئ تاسو کولای شئ چې ماته کامنټس پرېږدئ زه تاسو ته کولای شم چې فلیکس باندې مکمله ویډیو جوړه کوم تاسو ته ووایم اوس الاین اټم سنټر کومه هم الاین اټم مې سنټر کو راښکته کوم مین هایټ به ورکوم سل وی ایچ مې ورکو تر دې پر تکمیل شو راځي موږ تاسو براوزر ته راځو بیا نو زه اوس براوزر ته راغلم په براوزر کې زه ګوره فرش کوم چې کله فرش کوم هیڅ شی نه دي ما صرف څه سایزونه او د فلیکس په توسط مې مکمل سایز فټ کو دندې براوزر پاڼې صحیح ده نو نور تغیرات اوس موږ تاسو زو په ویژوال سټوډیو کوډ کې اور باندې کار کوو او بل خصوص په CSS کې نو CSS موږ تاسو ډیزاینینګ د خاطر ده نو اوس راځو موږ تاسو په ریپ باندې کار شروع کوو دلته لوډر ورکوم لوډر مې چې ورکو د لوډر تبا کرلی براکټ راوخلم کرلی براکټ مې چې راوخسو دې ته ورکوم ډسپلی مې ورکو فلیکس به ډسپلی فلیکس ورکوم ډسپلی مې چې به فلیکس ورکړله دې به سره راښکته کېږم ورکوم جسټیفای کنټین کومه سپیس ایونلی کوم دا به سپیس ایونلی کوم نو دې په سره راښکته بشو پیډینګ به ورکوم پیډینګ چې ورکوم 0.10 پکسل مې ورکو پیډینګ لوډر به ورکم او ریپ به اخلم ریپ چې مو اخلو لوډینګ اخلم کرلی براکټ بیک ګراوند پسې به راښکته شم دلته به بیک ګراوند ته به ورکم سپین رنګ مکمل هغه 15 ډاټس چې دي هغه به څه رنګ واخلي سپین رنګ به واخلي هغه 15 وړ ډاټا به موږ سره په سپین رنګ کې نو وایټ ویت بوله ورکم هایټ به وسله ورکم هایټ ورکوم 10 پکسله نو بورډر ورکوم بورډر ریډیس به ورکم 50 پکسله دې پسې به راښکته شو مارجن به ورکم 0 پکسل تر دې پر تکمیل شو نو اوس موږ تاسو څه کوو دا چې تکمیل هم کو موږ تاسو ګورو اوس
تاسو به وینئ دلته هغه 15 نقطې به تاسو ته ښکاره شي. موږ تاسو چې کله فرش کو تاسو به 15 نقطې وینئ. دا دي 15 واړه راغللې. نو دا موږ سره 15 نقطې هم جوړې کړلې او اوس دې باندې باقي مانده کار به وکړو چې دا انیمیشن کو او انیمیشن افیکټ ور باندې واچو. صحیح ده. نو اوس موږ تاسو راښکته کیږو دلته به ورکو کی فریم جوړوم ورته کی فریمز چې مې ورته جوړ کړو لوډ به وله ورکړم نو دې ځای کې به ورکړم 0% مې ورکړو دې ځای کې به ورکړم ویت به ورکړم 10 پکسله هایټ به وله ورکړم هم 10 پکسله دې دوه ورته ویت هایټ مې ورکړو 10 پکسله بیا به دې پسې راښکته شو دلته به ورکړو 50% چې مې ورکړو کرلي براکټس اخلو کرلي براکټ چې مې واخیستو ویت به وله ورکړم 10 پکسله 10 پکسله مې وله ورکړو هایټ به وله ورکړم هم 10 پکسله دوړ ته هایټ ویت مې ورکړل نو دا تکمیل شو تر دې پورې اوس زموږ تاسو براوزر ته نه براوزر نه مخکې انیمیشن افیکټ باید ورکړم انیمیشن افیکټ ورکوم انیمیشن افیکټ انیمیشن نو موږ تاسو لوډر ته انیمیشن افیکټ ورکو لوډ به واخلو لوډ چې کله ولیکو دې ته ورکو 0.8 سیکنډ دا اس نه مطلب 8 سیکنډ دی. صحیح ده. اس انفینیټي مې ورکو نو اوس به تاسو پکې تغییرات وینئ دې ته ګورئ ښه او زه چې کله فرش کوم تاسو ته دې تغییرات وګورئ چې څنګه تغییرات پکې راځي. صحیح ده. دا یو تغییرات نه موو کولی شروع کړل دا د انیمیشن افیکټ دی چې موږ تاسو د CSS کې جوړ کوو. نو دې ځینه به موږ تاسو لاندې راښکته شو وربکو لوډر لوډینګ 1 به ورکم لوډینګ 1 مې چې ورکو دا موږ تاسو دغه ټارګټ کو. صحیح ده. دلته به موږ تاسو به ترې شو دا به زه کومه څنګه دا به کاپی کوم دلته وبخښئ کاپی کوم نه انیمیشن ورکوم اول انیمیشن چې ورکو انیمیشن کې ولیکم ډیلی مې چې ورکو 0.3 سیکنډ مې ورکو نو دا به زه کاپی کوم دا مې اوس کاپی کو چې کله مې کاپی کو دا به زه 15 ځلې پیسټ کوم. صحیح ده. 15 ځلې مې پیسټ کو بیا راځم د ټول یعنې ورکې مکمل هماغه ټارګټ کوم. راځو اوس موږ تاسو 4 سیکنډ ورکوم دا به کوم دویم دا به کوم دریم دا به کوم 15 سیکنډه دا به کوم 6 سیکنډه او دې ته به ورکم بل به راشم دا به کوم 15 او دې ته به ورکم 7 سیکنډه. نو اوس به موږ تاسو لاړ شو خپل براوزر ته او دې کې به تاسو اوس وینئ نور تغییرات دا به یو بل نوه موو کوي. اوس ګورئ چې موږ تاسو فرش کو اینئ اوس بل رقم موو شروع کو دا موو ما د څه په توسط جوړ کړ دا ما د HTML او د CSS په توسط جوړ کړ. که تاسو غواړئ نور هم وینئ او زده کړئ نو تاسو پاسه